بسم الله الرحمن الرحیم. نن د لیکچر نمبر 4 یونټ 1 د پروګرامینګ ټیکنیکس. په تیر کلاس کې مونږه ذکر کړی و د الګوریدمز باره کې او سلک ډیرم ذکر کړو کینډیډ سولوشن باره کې. نن به مونږه چې کوم دی دوباره الګوریدم لک ډیټیل سره وایو. An algorithm is a well defined step by step process to solve particular problem. سټپ بای سټپ یو هغه پروسس چې سټپ بای سټپ موږ له یو پرابلم سولو کوي هغه ته موږ الګوریدم وایو. اوس کچاري موږ انفارملی دا ډیفاین کو چې انفارملی an algorithm is any well defined computational process that takes some values or set of values as input and produces some values or set of values as output. نو دې ته موږ څه وایو؟ لکه دا یو الګوریدم دی چې موږ یو ویلیو یا سیټ اف ویلیوز یو هغه ورکو یو ماشین لا او دا غي په بدل کې مونږ ته چې کم دینه س ویلیو یا د سیټ اف ویلیوز راکی. لکه مثال په تور باندې زه یو سټوډنټ ته وایم چې ته لاړ شه بازار ته او مال د بازار نه سیز راوړه یو سیز راوړه او په دې طریقه لاړ شه په دې گاډي کې لاړ شه. دا اسی یو اگزامپل دی کنه. ماشین ته موږ د سینه و چې سره راوړه خو هغه له موږ سره ورکو کړ. نو اوس مثال په تور ما هغه ماشین ته ویلې یا هغه سټوډنټ ته ما ویلې چې ته لاړ شو یو سیز راوړه او هغه بیا وته وایم چې نه یو سیز نه مال درې سلور سیزونه راوړه یو د یو دکان نه بل نو هغه مال اوټپوټ بیا مخه سیزونه براله راوړي. د قرنګ موږ ماشین تم یو سیز مو ته یادولی شو هغه مال مخه یو سیز اوټپوټ کې راکی او ډیر سیزونه مو ته یادولی شو. An algorithm is thus a sequence of computational steps that transform the input into output. او دغه وجنه الګوریدم چې دین یو د سیکوینس اف کمپیوټیشنل سټپس دي. دا سي د کیلکولیشن سټپس دي چې هغه چې کوم دی یو انپوټ چې دی واخلي او هغه اوټپوټ ته بدل کړي. We can also view an algorithm as a tool for solving well specified computational problems. او کمپیوټر دی الګوریدم ته د وجنه مونږ یو اوزار وایو یو ټول وته وایو چې دا مونږ له چې کوم دی یو پرابلم حل کوي کمپیوټیشنل پرابلم. ها الګوریدم څه شی دی؟ انپوټ ورکو the set of rules دا مخکې لیکچر کې ما ویلی وو چې set of rules we to obtain the expected output from the given input. چې زما سره ډیزایر اوټپوټ وي چې زړه مې غواړي چې دا اوټپوټ راته میلو شي او هغه په زه وکم کار نو دا چې کوم دینو سټپ بای سټپ سولوشن چې دی مال راکی او زما ایکسپیکټډ ریزلټ مال راکی په اوټپوټ کې نو دې ته زما الګوریدم ما دلته اگزامپل اغشته چې سٹارټ او دا چې کوم دی دا غي سټپس دي. د دې طریقه باندې چې کوم دی یو الګوریدم موږ د انپوټ نه اوټپوټ تاړو دا غي چې کوم دی موږ الګوریدم ولیکو دا الګوریدم دی. الګوریدم به لیکو څنګه مخکې په لیکچرز کې را روان دي بیا به پوره ډیټیل سره دا وایو. بیا دا غي یا سودو کوډ لیکو او دا غي نه بیا موږ فلو چارت جوړو. نو فردر مخکې به دا بیا ایکسپلین کوو چې الګوریدم لیکي څنګه او دا غي فلو چارت څنګه جوړیږي دا فردر لیکچرز کې مخکې را روان دي بیا. رول اف الګوریدم ان پرابلم سالوینګ دا کردار څه دی د الګوریدم په پرابلم سالوینګ کې. Algorithm plays an important role in developing solution to a problem. For example, if we have a complex situation which require a lot of information to be gathered and a lot of data to be processed. کچاري موږ سره یو داسې سچويشن چې ډیره ډیټا کلیکټ کولی او هغه پروسس کولی. Then by dividing each activity of this information gathering and data processing into steps will make the problem solving an easy task. کچاري موږ دا ټوله ډیټا په صحیح طریقې سره دا یو دغه ټوله ډیټا د غټه ډیټا د موږ ډیوایډ کو دا موږ په اسانه طریقه په ډیویژن کې حل کولی شو. لکه ډیوایډ اینڈ کنکر رول باندې دا یو رول دی چې دې ته وی ډیوایډ اینڈ کنکر چې غټ پرابلم ته ملو شي هغه وړو وړو حصو کې تقسیم کوو هغه بیا حل کا. A very famous rule that makes the problem solving be an easy task. په دې طریقه موږ حل کولی شو. For instance, let we take an example of finding the average of 20 numbers. کچاره موږ یو example والو چې د 20 نمبر average معلومول دي. In this process, it is defined in a small discrete step. Then we can make the solution very easily. ٹھیک شو. اوس چې کوم دی موږ وایو چې دا په وړو وړو سټپس کې موږ وایو نو څنګه به کوو. لکه باندې به والو 20 نمبرې پړم باندې سټپ کې دویم نمبر بسو کو بیا به دا ټول جمع کو چې دا ټول هم جمع کو بیا د دریم سټپ کې ویم چې د دې نام چې جمع کړي نو دلته به ریزلټ راوتی نو بیا هم ډیوایډ د ریزلټ اف سټپ 2 by total number of observation, for example 20. لکه total number of observation 20 دي او د step 2 کې چې کوم ریزلټ راوتی دی هغه په دې 20 باندې تقسیم کا the average will be calculated. نو په step 4 کې بتاتا هغه average روزي. نو دا یو وړو کې شان پرابلم و دا غي د حل کولو
دغه طریقه و. اوس کله چې مونږ یو پرابلم حل کوو په الګوریدم باندې، نو دا غیر یو کرایټیریا فار میجرینګ افیشنسي اف ان الګوریدم. مونږ دا ګورو چې دا الګوریدم چې زه کومه طریقه جوړوم، په دې طریقه باندې دا طریقه چې کم دینو افیشنت دا کنه دا لکه څومره چې کم دینو دی کې چې کم دینو د دې افیشنسي ده. ټیک شو کنه؟ د دې افیشنسي څومره ده چې آیا دا چې کم دینو د استعمالولو قابل هم د کنه نه دینه بل یو افیشنت طریقه شته چې په هغه باندې دا کار وکم. نو دې کې مونږ وایو نه کمپیوټر ساينس افیشنسي is used to describe properties of an algorithm relating to how much various types of resources it consumes. مونږ زیات تر چې کم دي ریسورسز ته ګورو چې دا چې کم دینو په ریسورسز کې څه راځي، زیات تر پکې راځي. زمونږ د الګوریدم رننګ ټایم ته ګورو. دوه میجر خبرې دي. د two most frequently encountered and measurable metrics of an algorithm are لکه دوه میټریکس دي، یو د سپیډ اور رننګ ټایم او بل د سپیس. د رننګ ټایم مطلب څه دی؟ د ټایم اټ ټیکس فار ان الګوریدم ټو کمپلیټ، چې څونه ټایم کې دا کمپلیټ کیږي دا پروسس چې زه الګوریدم رن کوم. او بل the memory used by the algorithm during its operation، او څومره memory یې کنزیوم کړه د پروسس د کمپیوټر نه څومره memory موږ سره کنزیوم کړه. نو دې ته موږ وایو د efficiency of an algorithm. efficiency چې موږ معیار کوو د کرایټیریا ده، د رول دی. اوس ټایم اینڈ سپیس کمپلیکسیټي انالیسیس دا مخکې کلاسونو کې بیا په تفصیل سره را روان دي، او بس صرف دومره دا چې ټایم اینڈ سپیس کمپلیکسیټي اف ان الګوریدم چې کوم دی انالیسیس د دې کیږي، او په دې باندې موږ ډیسایډ کوو چې د کوم الګوریدم کمپلیکسیټي کم یا ټایم کم والی، سپیس کم والی، او کار په ښه طریقې سره وکړي، نو به افیشنټي. افیشنسي بسی چې انپوټ موږ ورکو set of rules په اپلای شي، هغه چې کوم دی expected output مال راکی from the given input. نو دا چې کوم دی نو موږ او زما desired output مال راکی په کم ټایم کې او په کم دغه کې، نو دې ته موږ وایو چې efficient. the factors for measuring the efficiency of algorithm. اوس چې کوم factors دي، کوم ته چې کوم موږ سویو لکه هغه وجوهات یا هغه چې کوم دی عوامل په کوم عواملو چې وته مونږه سوایو چې دا چې کوم دینو دا الګوریدم ټیک دی، افیشنت دی. هغه څه دي؟ اړوم به د انپوټس ټو بی نیډډ لومبني چې دینو انپوټس کم پکار دي. بیا دویم نمبر دی پروسس ټو بی کمپلیټډ، او تھرد دی ډیسیژن ټو بی ټیکن، کم ډیسیژن دی، او آوټپوټس ټو بی پرووایډډ. نو لومبني دی انپوټس ټو بی کمپلیټډ. اوس ګوره انپوټس څه شي نه دي چې کله زه یو الګوریدم له انپوټ څو ورکوم، the amount of time of an algorithm takes depend on how large the input on which the algorithm must operate. لکه چې کوم انپوټ زه ورکوم هغه څومره غټ دی، څومره غټ انپوټ ما ورکو. ما مثال وختي ورکو، یو کس دی هغه باندې یو سیز راغواړم ورته صرف یو دکان ته لیږم، نو چې مال یو سیز را لې پاغه بسونه ټایم لګي، او که زه وته چې لاسو دکانونو ته لاړ شو د لاسو زینونه بیا درې سیزونه راواله یا سلور سیزونه راواله، نو هغه ما دومره ډیر انپوټ ورکو چې داغه به ټیم هم ډیر لګي کنه. نو دا څنګه کمپیوټر کې دا فار ایگزامپل multiplying a large huge matrix takes longer than multiplying small ones. چې large matrices دی matrix دا قالبونه چې موږ وته، نو دا چې کوم دی که زه وړو کې مې قالب ملټیپلای کوم پاغه به کم ټایم لګي، او که غټ قالبونه دي چې هغه کې 10 cross 10 قالب دی هغه باندې به کم ټایم زیات ټایم لګي. نو دا بیا افیشنسي دی باندې ډیپند کوي. ان الګوریدم might take different amount of time on inputs of the same size. لکه کله د سی وی کنه، کله یو الګوریدم چې دی کانستنت ټایم کیو چې یو کار زه یو ځل کوم هغه معنی لکه کانستنت ټایم هغه ته وایي. دا غي ټایم کمپلیکسیټي چې کم دینو بیا لکه کمای کو یو کار یا غز لینیر ټایم کوم لکه ان ټایم کوم زم چې دا 1 نواله 100 پورې 1 نواله 200 پورې 1 نواله 500 پورې 1 نواله 1000 پورې، نو دې ته لینیر ټایم وي، یو خاص تعداد دي. او که زم چې نه لوګریتمیک ټایم کې 10 to the power دی 10 to the power دی 10 to the power ته خبره لاړ شي، نو دا بیا لوګریتمیک ټایم دی. او کوادریټک ټایم 10 to the power لکه n power 2 لکه دا چې کندي دا په بیا ایکسپوننشل شي، او بیا چې کوم دی کیوبیک ټایم دی. نو دا چې کوم دی اوس مثال په تور دا مختلف ټایمونه دي، او دا بیا مخکې ډیر ډیټیل سره ایکسپلین شوی دی په کتابونو کې، چې کله بیا د میټرک والا کسان مخکې لاړ شي دا بیا غي ته چې کوم دی راځي تھرد ایئر فورث ایئر کې بیا چې کوم دی نو سو کمپیوټر ساينس فیلډ کې وینو غي ته بیا دا ډیټیل کې شته. ها پروسس ټو بی کمپلیټډ. اوس دویم نمبر خبره دا خړم به او انپوټ ټو بی نیډډ کنه. دویم نمبر خبره دا پروسس ټو بی کمپلیټډ. the time required to complete the operation is a measure for efficiency of an algorithm.
The process completion time is composed of cycle time, wait time, and processing time. Like a process to be completed today, the like a time required to complete the operation is a measure for efficiency of an algorithm. Monga wayu چې زه د efficiency لپاره چې کوم دی زه وایم چې ټایم څومره پکار دی لکه یو پروسس دی هغه څونه ټایم کې کمپلیټ کیږي نو دا غیر دا پرو کمپلیشن ټایم چې دی دا ډیوایډ وي په الګوریدم کې یو ته سایکل ټایم وي یو ته ویټ ټایم وي یو ته پروسیسینګ ټایم وي لکه سپوز د دې مثال به دا والم اوس هغه سټوډنټ تللی دی بازار ته او هغه چې کوم دی یو دکان ته لکه دا یو دکان نه دوه درې سیزونه رالي خو هغه معنی راشته ټیک شو دا هغه ته انتظار وکړو هلته نه سیز روچت کو بیا چې کوم دی بل لاړو بیا بل نو د دالته پکې منځ کې ویټ هم وکړو بیا چې کوم دی بل ټاس ته لاړو بیا بل او دی اخر کې بیا مال راغې نو دا ټوټل د پدې کې سایکل ټایم تیر کو یو سایکل ټایم یو ویټ ټایم او یو پروسیسینګ ټایم دا ټول چې کله کمپلیټ شنو دا یو پروسس کمپلیشن ټایم شو ټیک شو لکه ای ټی ایم ماشين کې هم داسي وي لکه اوس مثال ته یو ټرانزیکشن دی تا ولا نور کسان چې وته انتظار کوي بیا ته ورالې بیا چې کوم دا خدایي حساب سره شو او په کمپیوټر کې څنګه کیږي کمپیوټر کې مثال په تور باندې پرنټر دی پرنټر کې شارټیج جاب فرست یو الګوریدم دی او هغه ما سیټ کړی دی مثال په تور باندې یو شیر زمان دی یو چې کوم دینو بل یو کس دی او بل دی او هغه چې کوم دینو پرنټر لا پرنٹ ورک یو ول 20 پیجز ورک کړل خو کومه وته دا ویلي چې شارټیج جاب راځي هغه رومبنه پرنٹ کاوه نو دی بس کوي لکه مثال په تور باندې اوسې چې دینو 20 پیج شروع کړل 15 ته پرنٹ منځ کې پکې چا 15 پیج نور ورکړل نو هغه چې دا 15 پیج خو کم دی هغه لاس 15 پرې د اوس نور نو دی هغه 15 تر راشي نو چې 15 را شروع کیږي کې دوه پرنٹ کړي بیا ولا چا یو پرنٹ ورکو نو بیا هغه یو تر کوشي نو دا شارټیج جاب چې دا اخیری اوس به د شیر زمان کار د ټولو اخیری کمپلیټ کیږي بیا ځکه چې هغه خو 20 پیج ورکړي دی خو هغه نه اول چې کم دی پروسس دا غډیر دی پروسس ټایم دا غډیر لګي لکه هغه به ټول چې کینو دی یا به دی انتظار کوي دا واړه جاب والا او یا به غټ جاب والا انتظار کوي خو ما د الګوریدم د سیټ کړي په پرنټر چې زه وته چې شارټ جاب راځي نو هغه لانګ جاب پرېدا هغه نو دا اوس په کمپیوټر کې دا سیټینګز بیا کیږي نو دې ته بیا وایي چې یو پروسس ما کم طرف ته لکه سونه ټایم د الګوریدم سونه ټایم ولې پروسس کمپلیشن ټایم یې کمی نو هغه الګوریدم بخي او که پروسس کمپلیشن ټایم یې ډیرو هغه الګوریدم به خني او افیشنت بني او ډیسیژن ټو بی ټیکن لکه اوس دی کې د ډیسیژن خبر امراله د ډیسیژن خبر امراله لکه مثال په تور باندې پرابلم سالوینګ اینڈ ډیسیژن میکینګ ار امپورټنت سکلز ټو امپروو د افیشنسي اف ان الګوریدم اینڈ ګیټ اپټیمل ریزلټ چې کلم چې کوم دی الګوریدم کې مونږه ډیسیژن میکینګ کو نو هغه چې کوم دی ډیر اهم کردار لري په افیشنسي باندې لکه دا غي نه مونږه اپټیمل ریزلټ څنګه اخلو مثال په تور باندې چې اوس یو رن ټایم دی د اف بلاک مونږه ایگزیکیوټ کوو مثال په تور په کمپیوټر باندې اف بلاکس او اوس به کوم دی مونږ سی لینګویج ته فارورډ زوم مخ کې بیا پای کې به دا اف ایلس بلاکس مونږ ډیټیل سره وایو نو دا اف بلاک کمپلیکسټی چې کوم دی نو دا لږه زیاته ده بنسبت د کم یو د ایلس بلاک کې یو یونټ ټایم لګي او په اف بلاک کې چې کوم دی بیگو ان لاگ ان یونټ ټایم لګي نو دا بیا مونږ فردر ایکسپلین کوو خو ډیسیژنز چې کوم دی نو ډیر ضروری دي چې اف ډیسیژن مونږ اپلای کوو لوپ اپلای کوو یا ایلس ډیسیژن اپلای کوو نو چې کوم ډیسیژن مې اپلای کوو پای کې بیا مونږه دا ګورو چې لکه ډیسیژن میکینګ زموږ څنګه دی که پروګرامینګ زموږ خي او ډیسیژن میکینګ مو صحیح نو الګوریدم بم چې کوم دی مونږ ډیسیژن څومره غشتي څنګه مغشتي دي دا بیس کوي او هغه په افیشنسي باندې ډیر غټ اثر لري بیا چې کوم دی اوټپوټ ټو بی پرووایډډ او لاست پوینټ دی ان الګوریدم از سیټ ټو بی کریکټ if every input instance it ends with the correct output لکه مونږ چې کوم دینو کوم یو انسټنس هم دی چې هغه مالا اوټپوټ راکې او کریکټ راکې نو دا چې کوم دینو زموږ الګوریدم ټیک دی او کچره ان انکریکټ الګوریدم یو غلط الګوریدم بسنګي چې کله مالا صحیح انپوټ اوټپوټ راکې او کله مالا غلط اوټپوټ راکې ډیزایرډ ون نوي نو ادر دین ډیزایرډ ون وي نو هغه به غلط الګوریدم هغه به ټیک نه دا غي چې کوم دینو چونکه اوټپوټ کله ټیک دی او کله نو هغه ټرسټیبل نه دی ټرست وردی نه دی so the algorithmic solution that provides correct desired output will be considered as the best solution for the problem to be solved نو موږ دا وایو چې algorithmic solution چې کوم دی هغه به بیسټي چې کوم مالا زما desired solution راکړي desired output راکړي ٹھیک شو اوکے thank you او hopefully چې پوښوي به پی او next lecture کې به بیا ان شاء الله چې موږ problem solving
الګوریدم چې کوم دین جوړو او څنګه به جوړیږي نو ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې به ډیسکس کوو. اوکې، تھینک یو.